بسم الله الرحمن الرحیم. نن به ان شاء الله اډوانس پریکټیکل ورک کې پریکټیکل نمبر 6 وایو او دا به وایو چې څنګه کولای شو یو سمپل کیلکولیټر کریټ کړو. راځئ چې اول ډیمو وګورو. پریکټیکل نمبر 6 how to create simple calculator. سمپل کیلکولیټر موږ څنګه کریټ کولای شو چې په هغه کې صرف جمع، منفي، ضرب او تقسیم عملی اجرا کیږي او ورسره یو کلیر بټن هم موجود وي چې کوم موږ ته دغه ټیکس باکسونه کلیر کوي. Just go to VBA and create user forum and then add text boxes etc. into the user forum. VBA ته بلاړ شي، ټیکس باکس یې براولي، لیبلز براولي او کمانډ بټن یې براولي. ګوره دلته څه شوي راته every button has the name in the back side of it. هر یو بټن بیک ساید نیم لري. like plus back side name is command button 1. یاد ساتئ ملګرو چې دا ما تاسو ته مخکې هم ویلي وم چې کله تاسو اوله بټن راولئ هغې بټن نوم کمانډ بټن 1 وي، چې دویمه راولئ کمانډ بټن 2، درېیمه راولئ کمانډ بټن 3، همدا شان تر اخره پورې. همدغه شان دویم نمبر چې کوم ده minus is equal to command button 2, multiply is equal to command button 3, divide is equal to command button 4 and clear is equal to command button 5. For code you must double click on the button you want. د کوډینګ لپاره به په دغه بټن باندې ډبل کلیک وکړئ، تاسو به VBA اوپن شي، کوډینګ وینډو برته راشي، تاسو په هغه کې کوډینګ ورته ولیکئ. لایک پلس ته تاسو وګورئ د کمانډ بټن 1 نوم دی، ماینس کمانډ بټن 2 نوم دی. لیټس ډو د کوډ ان کریټ کیلکولیټر. دا موږ سره پلس لپاره دا موږ دلته پلس ورته لیکلی دی، دا ماینس لپاره دا ماینس هم لیکلی دی، دا ضرب دپاره دلته ضرب هم ورته لیکلی دی او دا تقسیم دپاره ده هلته مو تقسیم ورته لیکلی دی. همدغه شان بیا زه راځم لیټس کلیک رن to run the calculator form and then see. چې کله زه په رن باندې کلیک کوم نو ماته به دغه فارم په نظر باندې راشي چې کوم ته موږ نیم ورته چینج کړی دی، دلته مو لیبل ورته راوستلی دي، ټیکس باکس او کمانډ بټن ورته راوستلی دي، خو کلیر بټن ته موږ څه کوډ نه دی ورکړی او دغه شاته هم څه کوډ نه دی لیکلی. Clear button doesn't have code here. You must double click on it in the design status then write the code. دغه کوډ ورته ولیکئ چې دا موږ په تیره ویډیو کې هم ویلی دی. This means that if you click on clear button so all text boxes gets blank at once. چې کله تاسو په کلیر باندې کلیک کوئ دغه ټیکس باکس ټولې بلینک شي. صحیح شوه؟ سمپل کیلکولیټر کمپلیټډ. سمپل کیلکولیټر موږ سره کمپلیټ شو. راځئ چې پریکټیکلی وګورو. ښه زه راځم ویژوال بیسک ته، انزرټ یوزر فارم او په دې کې لیبل 2 او همداشان لیبل نمبر 3، ټیکس باکس 1 او ټیکس باکس 2 او همداشان ټیکس باکس 3 and کمانډ بټن 1. دا به ته لږ وړوکی کړو او دغه شان هم کولی شئ چې کنټرول سره ونیسئ او دا دغه شان دې خوا ته راوړئ، دا کمانډ بټن 2، کمانډ بټن 3، کمانډ بټن 4. نو تاسو دغه ډیزاین هم سره برابرولی شئ. فار ایگزامپل کمانډ بټن 5 دا موږ سره کلیر دپاره ده او دا هم تاسو غټولی شئ تر دغه اندازې پورې. صحیح شوه؟ نو زه ځکه په دې کې ډیزاینینګ نه کومه چې هغه له ما څخه ټایم ډېر نیسي، دې باندې زه کلیک کومه، پراپرټي، caption for example number 1 enter, click, double click, number 2 enter, click, double click, result enter. دې باندې کلیک کوم، د ټیکس باکس 1 نوم دی، د ټیکس باکس 2 او د ټیکس باکس 3. دې باندې کلیک کوم، مثال په تور باندې caption باندې ډبل کلیک، فار ایگزامپل پلس. صحیح شوه؟ enter. دې باندې کلیک، ډبل کلیک، فار ایگزامپل ماینس، enter. ډبل کلیک، مثال په تور باندې ملټیپلای، ایکس مې ورته ولیکو، enter. ډیوایډ دا مې ورته واخیسته، enter. دې باندې کلیک کوم، کلیر. صحیح شوه؟ دا فارم بلکې ډیزاین ورته برابر کړم او د یوزر فارم باندې کلیک، کیپشن ته به راشم، فار ایگزامپل کیلکولیټر، انټر. او دې باندې ډبل کلیک. زه ورته وایم چې ټیکس باکس 3 کې راته څه ولیکه، ټیکس باکس 1 پلس ټیکس باکس 2، ځکه چې دا پلس بټن ده او پلس باندې ما ډبل کلیک کړی دی. زه ورته لیکم مثال په تور باندې ټیکس باکس 1 ډاټ ټیکسټ. دې کې راته څه ولیکه، دې کې راته ولیکه ویلیو د ټیکس باکس، سوري دا به ته 3 کې ښه
لکه چې په 3 کې زه غواړم کنه ټیکس باکس 3 هلته به ورته ولیکي ټیکس باکس 1 پلس ویلیو د ټیکسټ باکس 2 بس دا موږ سره یو کوډینګ شو ځکه اوس رن کلیک کما زه ورته لیکم فار ایگزامپل 20 ورته لیکم فار ایگزامپل 40 پلس ماته به ولیکي چې 60 خو ماینس ملټیپلای ډیوایډ دا کار نه کوي ځکه چې دې باندې موږ کوډینګ نه اپلای کړی بس زه بلته راشم ډبل کلیک همدغه ورته کاپي کا او پلس په ځای ورته ماینس ولیکه صحیح ده کنه بیا راشه فارم ته دې باندې ډبل کلیک دلته هماغه پیسټ کا ملټیپلای دپاره بس سټیرس ورته ولیکي یعنې سټار ورته ولیکي بس ډبل کلیک او ډیوایډ دپاره به ته دغه سلش ورته واچوي او بیا هم ډبل کلیک کلیر دپاره به څه ولیکي ټیکس باکس 1 دا ټیکس دغه شان هم ورته لیکلی شي ښه فار ایگزامپل ټیکس باکس 2 dot text is equal to this one text box 3 dot text is equal to this one بس رن باندې کلیک کوم ورته فار ایگزامپل 50 50 دا چې جمع شي دومره راځي چې معنی شي دومره راځي ملټیپلای شي دومره راځي ډیوایډ شي دومره راځي کلیر شي داسې راځي زه ورته چې کله په کلیر باندې کلیک کوم نو ماته به دغه کې بلینکینګ سٹارټ شي صحیح شو ډبل کلیک او ورته لیکم چې text box 1 dot set focus بس run for example 50 or 60 plus का दुमरा राजी minus का दुमरा राजी ضرب का दुमरा राजी दे का दुमरा राजी text box 2 dot text خدا غاول نه minus کیږي ښه زورته for example 1500 نه minus کا 0 روپۍ ماته چې 1500 روپۍ راځي صحیح شو چې ملټیپلای کې دومره راځي چې ډیوایډ کې دومره راځي چې کلیر کې دغه شان درته راځي صحیح شو کنه او که تاسو چې یو بټن ورته جوړو ما او یا هم دغه شان زه راځم انزرټ ته یو شیپ ورته جوړوم هغه شیپ په تور منځ کولی شم چې دا اوپن کړم صحیح شو فار ایگزامپل اوپن کیلکولیټر کنټرول شیفټ ګریټر دین رایټ کلیک بور باندې وکړي دین اساین میکرو فار ایگزامپل اے بی سی مې ورته ولیکو نیو باندې مې کلیک کو ورته فار ایگزامپل یوزر فارم 1 ډاټ شو ټیب کلوز دی خوا کلیک بس سمبل کلیک شروع باندې کې تاسو اتوماتیکلی کیلکولیټر open کیږي for example 40 and 10 plus کا دومره راځي ماینس کا دومره راځي ملټیپلای کا دومره راځي او ډیوایډ کا دومره راځي کلیر کا دا به کلیر شي خدا به تاسو په کوم یو فارمټ کې سیو کوئ میکرو انیبل کې صحیح شو دلته راځم فایل ته او سیو باندې کلیک کوم کله چې ما په سیو باندې کلیک کو زبل تراشم excel macro enable workbook yes desktop یا for example document بس سیو چې کله ما دا سیف کو نو سره راځم کنټرول ډبلیو او کنټرول او اوپن ته زه راځم ډاکومنټ کې موږ سره دا یو موجود دی اوپن باندې مې کلیک دا به راته اوپن شي انیبل کنټینټ باندې کلیک کوم دا به سره ته انیبل شي صحیح شو هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره په ایډوانس پریکټیکل ورک کې شپږم پریکټیکل سمپل کیلکولیټر